نذیر الحق کریم صاحب د دې خدمات د پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد آغاز کال 1980 او هر یو میشن هر یو کار هر تحریک شروع شي نو په آغاز کې ډېر زیات مشکلات دي. هغه سخت وخت کې په هغه مشکلاتو کې نذیر الحق صاحب په ډېر اخلاص سره خدمت کړی دی او ډېر د خاکسارۍ نه کار اخیستی دی او د خپل خدمت بیخي اړو څه تشهیر نه دی کړی. نن چې کوم دغه نشست دی نو دغه هم د دغه سلسلې یوه برخه ده چې مونږ د دې پروګرام په ذریعه ځوانانو ته دا وښایو چې دغسې زمونږ د سوسایټۍ په آغاز کې کومو مشرانو چې بغیر د څه نمود نمایش نه خدمت کړی نو په هغې کې محترم نذیر الحق کریم صاحب زه محترم مشر میمري شفق صاحب ته خواست کوم چې راشي او د نذیر الحق صاحب ادبي خدماتو په حوالې سره موږ ته ووایي. پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد د دې د چیرمین ښاغلي محمود احمد صاحب او ستر سکرټر سردار یوسفزي مننه کومه چې د صحتمند روایت ته دوام ورکوي چې د خپلو ملګرو شاعرانو ادیبانو داغي په جون باندې داغي د خدماتو او داغي د حل زلو ستاینه کوي مننه کوي. دانن اجلاس د سردار یوسفزي او نور ملګرو د وینا مطابق د نذیر الحق کریم په درناوي کې کولی شي د تورو سید نذیر الحق کریم زما ساکه خوریم دی نو خورونه زما نورم شته خدای دې لري خو پاغي کې او د کې یو فرق دا محسوسيږي چې د ورسره د قلم کتاب شعر او ادب سره علاقه لري نو زما لږ زیات وخت دی چې د ملازمت په سلسله کې اسلام آباد ته راغی هغه وخت کې مونږ هم چړه اوسېدو سیټلایټ ټاون راولپنډۍ کې نو دی و ما سره و په هغه وخت کې زه په دې خوشحاله شوم چې زمونږ د ریډیو یا په انډیوالانو کې چې څومره ملګري وو نو دی به خوښ و نو په دې به زه خوشحاله شوم چې لکه د دې خوښ دی. زموږ سپروایزر شمس الدین خان الله دې وبخي هغه به ورته ډیپټي وی او د لاس فولو به ډېر زیات خوښ و چې د بکله روجي او مټر پخول نو موږ هغه ته دعوت هم ورکو نږدې به اوسېدو. ملازمت د په وابده کې ګډه سموده وشوه چې د ملازمت هغه بوج نه وګي سپکې شوې نو په ظاهره خو داسې ښکاري لکه چې د شپېتو کالو نه واوړېده ما ته اوس هم د 1400 کالو هلک ښکاري او که زیات شي نو د 26 کالو کې تاسو ورته په خپله وګورئ خو د وابدې به سړی څه وایي او خو هر څه په بډه وهي. په کم وخت کې چې دی ما سره د انډیوال په حیثیت اوسېده نو دونه خو پوهېدم چې لیک سره یا شعر سره دلچسپي شته دی خو پوره علم ماته نو. یو ځل داسې چلو شو زه به دا خبرې دغه شان چې سره په مردان کې په غزل ویونکو شاعرانو کې عبدالرؤف زاهد یو خاص نوم داغه د کتاب مخکتنه ولسی ادبي ټولنې مردان کو د کتاب نوم پرخه داغه ډیر زیات دا خواهشو چې شفق بلده تقریب د نظامت هغه فرایض پوره کوي او افسوس دا د سم مجبورې داسې وي چې زه هغه دستور کې شامل نشوم او ما ډیر کوشش کو هغه زما هم سره زمانه سینیرو خو ما مضمون نو لیکل شوی او
نظیر الحق چې یوه صفحه که دوه صفحې مضمون لیکلی و چې زما ډېر زیات خوښ شوی و. نو په هغه موقع چې د کلي نه نور البشر نوید او زما ورور اسرار د توري صاحب دغه د سورې له تلل، نو ما ورله د دې هغه مضمون ورکړ چې که فرض که ګنجایش و نو د نظیر الحق دا مضمون پکې واړول شي. هغه چې عبدالرؤف زاهد ته ورسېده نو ډېر ځلې ما ته د هغې ستاینه کړې وه چې مضمون مختصر دی خو ډېر ښه مضمون یې لیکلی دی. خبره دا کومه چې نظیر الحق د نثر لیکلو په چل پوهېږي او شعر هم ویلی شي. ما ته تر اوسه پورې دا پته نشته چېرته په یو نیم اجلاس کې دي غزل هم اورولي خو شاعري دې څومره کړې ده یا کوم ځای پرته ده نو که ځان سره یې چېرته پټه ایښي خو نه یم خبر. او مضمون چې زما څونه یاد شي نو د جرس د طاهر افریدي یو مشهوره مجله وه د ډایجسټ په شکل کې به چاپ کېده جرس، نو د غزل نمبر کې د دې یو مضمون چاپ شوی و او ډېر ښه و. خو اوس ولې نه لیکي یا شعر ولې نه وایي نو هغه د غالب خبره چې جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد پر طبیعت در نہیں آتی. نظیر الحق اردو هم ښه لیکلی شي، پښتو هم ښه لیکلی شي، خو په شرط د دې چې لیکي یې. زه د پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد د اوسنۍ کابینې ډېر زیات مشکور یم چې زما نه څه خدمات شته نه زه څه شاعر یم. ما یې دونه درناوی راکړو د دې نه څه نشم ویلی. ډیره زیاته مننه نظیر الحق کریم صاحب. مرد هغه چې همتناک برکتناک د علامه سره خوږ پزیس او جواک لږ ویل ډېر کول په خاموشۍ کې د غونچې غونتې خوله ډکه سینه چاک. دا نظیر الحق کریم صاحب شخصیت ته ډالۍ. بسم الله الرحمن الرحیم. دا نننۍ دستوره خو د نظیر الحق کریم په درناوي کې وه او د هغه په شخصیت باندې او د هغه په خدماتو شفق صاحب ډېرې ګټورې خبرې ترې وکړې. زما سره هم دا تعلق داسې دی چې هغه تعلق د شفق صاحب نه و. زما د ملګري او د همزولي اگر چې په عمر کې رانه 2-3 کاله کشر و خو لکه ایج ګروپ یو شان و. نو موږ په هغې کې د کشر او مشر او زموږ سره د همزولتیا پیدا کړي. نو دا ګلستان چې جوړ شوی دی او دې ته رسېدلی دی د دې په ابیارۍ کې ما ته ښکاري چې مرکزي کردارونو کې د ټولو نه ښه کردار د ده دی ځکه چې په چپه ژبه باندې په چپه خوله باندې د هغه کولو چې ګاونډي ته پته نه لګي دا صرف ما ته به پته وه او د دې بنیاد څه د دې بنیاد اخلاص و. په چا کې چې اخلاص شي نه هغه مشهورتیا نه غواړي او هغه داد نه غواړي، هغه د خپل مقصد تک دیني. نو په دې وجه د دې چې پټ اړخونه چې شاید نور خلکو ته به نه معلوم ما ته معلوم دي. او زه یو خبره په دې باندې فخر او ویاړ کوم چې کله د سوسایټۍ ستر سکتر دی جوړېده نو تجویز زما و په هغې کې چې دو خپل ځان لکه یو خدمت و چې په ما پسې راغی زموږ باقاعده د ناستې ځای نه و. د دوی په کوارټر کې به دا کا او د هغې پهچان دې شو چې پښتو ادبي سوسایټي تقریبا دغه کوارټر د وجې نه زیاته پېژندی شوه. خو دی په ما پسې راغی چې یاره زموږ دا ګڼه وار ته واره زیاتېږي د دې شي یو ځای پکار دی چې پکار دی چې موږ په هغې کې ناست وکړو. نو په هغه ورځ کې زموږ CDA کمپریهنسیو ټریننګ اکیډمي وه چې په هغه کې به هر
ارباب ذوق خپل اجلاس کو د ده ماته وایي چې هغه پکې کښېني موږ یې ولې نه کوو نو خدای پاک دې د هغه وخت سکټري وبخي زه پسې لاړم او دی راسره اپلیکیشن ولیکو او تقریبا ماته ښکاري چې په نیمه ګنټه کې دننه هغه چې دی کمپرهنسیو ټریننګ اکیډمي موږ ته الاټ شوه دا د چا دغه دا د اخلاص او د ویژن او د خیالاتو که دا نه وای راغلی نو شاید چې موږ ته به چا پته هم نه وه دغې ته دا ډېر ښکلی اقدام دی چې چا چې دې ګلستان له وینه ورکړله چې هغه په نمبر راشي او د هغه خدمات په ډاګه کړی شي زه د نظیر صاحب او د ټولو ملګرو زیاته شکریه ادا کوم او په دې به امید باندې چې دی به دغه شان د خپل تګ جاري ساتي مهرباني زیاته مننه محترم سید محمود احمد صاحب